زکوالا لپاره خیمه کې تر هغه خیمه ویني و دغه کور کې په خپل جوړ کړی چې بارون چې سپیکر ډورې سره ورځيږي. ش پک شیر د دته مونږ دا درخواست دی چې یاره ادا بابا جان د آواز د واوري بیا ایم این ای چې کوم اقبال صاحب دی دا دغه بابا جان آواز د پریاد دی واوري چې یاره دوسره مرسته ته ونو کړي چې یوې کمرې ځای ویله جوړ کړي دا چار دیوالي چې را بند شي چې په امن کې وي سکون کې وي. ښه بابا نور ماجی هم درجین صاحب نشتره بس کا تکلیف دے پمون دے خال کولا چھے وہا والا کا دے پر یوں جون وری کنے کے چھوڑے دنیا لا من مولو می پدا کور مولاد کے چہرہ دا والا چھ غریبوں اے مو چھوال وصف نہ ہے دار بے پردے ایم کله چې یو کله بس مرچکۍ ټکولی او کله بس همداسې خوړلي کله نه خوړلي دغسې زندګي دو بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د الله چې بهونکی مهربان دی. نن یو بېوسه بابا جان له راغلي یو علاقه باړه کوی باندې یادیږي ځکه چې مونږ د الله د ده وکتل نو تشې څادرې یې لګولي. نن نه یو څو ورځې مخکې مونږ ته یې کال وکړو چې یاره یو سپیر نه وتو یو الماسیه مې راغلی وه هغه یې هم خوړلی وه نو ډېر دا ځای چې وکسې خوړ کې پروت دی یقین وکړه چې الله یې نه کوي الله یې په هغه کې نه راولي خو دلته ځناور وخت تېرول هم ډېر مشکل دی یو ورځې خل ډارېږي نو بیا شپې دغه حالات دی دغه ځای چې وکسې نو ډېره مشکل زندګي وو. مونږ راغلي یو صرف الله رضا لپاره د ده آواز تاسو ته ږدو نو بابا جانې مونږ سره دلته د دغه کور لر نه وتو د حالات یې تاسو وکسئ ځکه چې خیمه یې لګولې وه ګیر چاپیر څادرې نو هېڅ شی هم کې نشته خوړ کې پروت دی د ده چې کوم د حالات دی د کومه زندګي وو مونږ سره دا بابا جان ګڼېږي چې کوم د لمسۍ چې سپي خوړلی دا یې مخې ته راوستی نو ده سره هم خبرې کوو مونږ سره اوسئ. بسم الله الرحمن الرحیم د سکرین باندې چې تاسو څه وینئ او څه مو کتل څوک هم خواهش لري نو زمونږ سره رابطه چې کوم داود اونر دی ده سره رابطه نمبر دی 0315-88-332 د هغه دویم نمبر دی 0333-95-93-998 نو که د کور دپاره چا ضرورت وي دکان دپاره وي نو دې سره نیغ په نیغه رابطه وکړئ. الجنه ټریډس رینګ روډ نیر مولانا فضل الرحمن پېښور نو د سره رابطه وکړئ د ده په نمبرو باندې ډېره مننه وسلم. وعلیکم السلام څنګه بابا جان خیر خیریت دی څه تکلیف ته څه وخت او د خلته کسې تکلیفات خو دا درته ځي چې یو خو هم دغه خیمې مخامخ پر ځم لګېدلي دي شپه او ورځ جوړېږو دومره وس هم نشته دی چې زونه چې کوم دا دیوالونه ووهو خلک به ځای جوړوي مونږ والا چې په بېډیو پروته یو هغه دغه لمسی مې دغه خپله هغه پښه یو څه دغه داس پوخ خوړلی همداسې لنډ روبنجرنه وس او بس پښې نه ونیوو چې نه وای په کالج نه نه جلی یم وو دو مزار ہو چلا کوٹھی میں بھی کرنا نظر نہ ہو چہرہ وہ نہیں جی کچا مکانات تھا کچا ماں کے پروتی اے ہاں جی کرے رز کم تکلیف تھا زکا بچے نشتا پیسے والا کا چارہ کر کے نہ کم اٹ بچے نشتا بچائی میں یہ چلتا پیو بن جائے سپورٹ کا ہی نہ سپور لنگے لگا بولے نو کہ رز دا سل بچے چھو کا بس ہو دا بچے چھو څاغه خروج خو مثال کور مثال واسم نشته چې دیوال لا تاو کو یا یو کمره ځان لا جوړه کو ځکه برنم دی جمع او وړه روان دی جمی کې خو بیا هم سړی وي چې ځا کمباله کې ځان ګرم کې پلیستا کو په ځان واچي نو وړه روان دی دا وړي کې بیا زندگی دل خو مثال سورلندی شو یا دا نور ځان اور ډیر دی ځنګل دی دا خوړ دی هر شي نه ډوري ګو بلا شي خو بم دا ډوره نه چې موږ لا روز کوم څه ګرم وي چې هغه شپم په ډوري دل خو تکړه خال دی ډیر پښتانه ډیر نر د افریدی چې کم د تاسو کم نه بیا دل ته چې کم ایم پی ای شپیک شیر د دته مونږ د درخواست چې یار ادا بابا جان د آواز د ووري بیا ایم ان ای چې کم اقبال سیف دی دا د بابا جان آواز د پریاد د ووري چې را دوسره مرسته تاونو کی چې یو کمرې زوی ویله جوړ کی دا چر دیوالی چې را باندې چې په امن کې سکون کی وي. خو بابا نور ما جی هم درځین نه صبونیشته بس کا تکلیف دی په مونږ دی خال کولا چې وها والا کا دې پر یو جون وری
کنه دغه ټول دنیا را موږ مولو می پدا کور مولاد کې چیرې دا ولا چې غریبونو مو شوال وسوینه نه دار به پردې يم هر څه مل دي شي سرګان سپای مر باندې نه وځای شي غل مر باندې نه وځای شي مثال حال لیو دنګیر مر باندې نه وځای شي خو نو څه څه لور شو نو مونږ دا دوی هم نشته ر بل ز مثال کړې یو واسطه نشته چې بل کور لاړ شي یا کریا ویلا ور کې بندل ته صدرې لگاولي کا شپې کا بادي کا یخنی کا ګرمي خو دل تعالی سره ته پروت دی دا لا سره لا پروت یم چې واس مې وای نه مو به دا پر دینه لگاوله مو به زون لا دی ول ولا وای دا مشوم یو خړل سپید راشه بچي بین سرګان دا سم نو شهر کې نه غو دا دا خو دا ستنه ویلا ولي کنه نه چې لوانه نه نو کله ونه نو اندل خوستنه پکړې بجې تکلیف شته نه وګيږي نه کوم ځای کې وخړې نه دا ځای خو له وخړو دلته سپیر نه وته دلته خړلې خوستنه نه ویلي نه دخل تا کسي څو وخت او څو غې چې څه سره و چې نه نکي هیڅ هم نه کوي سره ذهني هغه صحیح ده خبره صحیح ارس دل مسه قام المرغله ايه والمركه الرغله ده بازور ده تبي المسايد المسايد اللورز باي مده اللورز باي اللورز باي مده بدل استنه پکور دي چي واخه يو دا ډاکټر لمبو تل وایزه کا چی کاروغي کله ونه خو سپيستن له واسن ستاره جون لګولې پرو خو يې غوړ او شار ده پوسه انده خو وینم کشي مو دا غم استید او دا مو مرزه ايه بس دا شي جون ته راو نه لا ير مونږ راهو کی من دا مرکز رون خبرې وکم السلام علیکم سلام څنګه خې جوړي څنګه یادې ماشه بس خې تو څه خې دا څه وکړ چې بدای مو په دلار مونږ دې ته دی ولنه مې تو شی وی کیمرا مې جوړ شي کیمرا نه خیره سم ملي کوټه چې جوړي چې ګون ورزی نه وکاسان چې بودونه و بارون شي کنه چې یو یې زړه نه یو الله خبر وي دې په پټې کې مې دوله نشته چې نه نشته غوړي نشته یو د دې نو شاید نشته دا دا سړی شل کوله وشل چې موږ لګې دلای دی چې د دویر په نه دی ګټه دی هغه ځوای مې د بچی دی بس نو سور سلو دوسه و خرڅ کی پاپا نه موږ دوله موږ په دوله والا کا فاړلې ویلې ډېر نهاره تاسو تیرې کړي ډېر ډېر شکه خوړې ان شاء الله دې ځل بس دې دوه نو چاته ماکا بس تور وړي و مو د خپل خپل ونه وړي چاته وسکي د په خو چې شي نه وی بیا او بوسره یو فرو کندا سي بس نه کله کله چې او کله بس مرچا کایټه کاوله او کله بس مداسه خوړې کله نه خوړې و دا غسي زندګي دو د خپل تو کسي څو وخت ته څاغي او دا کم غوند دې تاسو را وداري نه مرسته تاون نه من سره بس داسې چې تای بار کې به ډوړی کارته وړي وي به ان سم له سلو پیر خپلوان نه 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 ستا ټول په خلوې په کیرون ملنګون دي دلته ژوند تیر ول خو ډېر ډېر مشکل نه ډېر سخت نه بچي داسې سخت دی کنه چې بیم پینځه کولا په رحیمه کې تر غوښه مې ویني و دا کور کې په خپل جوړ کړی چې بارو چې سپکې ډورې سره ورزي ګرو باندې چې بہت باران شي دا ډېر تکلیف وي یو الله رب ویني چې کم تکلیف په موږ تیرې نو هغه رب ویني چې سر دې برادای نموږ یې چې بس په چاټه کې لګ ډوړه پیډو شي یالله نه غوړو به دغه پاردې و د کوټه د یالله نه مسه چې سپیو خړو دل تر هغه د خو مخ کېم د سيزون اور نورم راسي یو ځل ول په الله دې کېږي چې تنګیر په نیرو غوړو دغه مسه مې پکوت کې وو او چې الله دې بچ کړو او چې تعالو ور پیند سپی ټول اش په وځي ونه نوځي او بس ډیر پکې ډوري غنو ډیر خپای نو ډیر په تکلیف کې پروت یو یو څه ژوند دی تیری ژوند ډوړه درک نه لګيږي او بس بس نور دې نه بل خبره تل الله خیر کی الله شتا ای بس الله شتا الله شتا بس الله دې رحم کې الله کم یو کا بس کتو سي الله کې موږ ته سو आवाज ګدو د پښتنو ته د تکړه خويندې مېندې چې ملکی ملک نه بغار دي نو ان شاء الله الله رضا پاره او تاسو سره مداري مرستوم کې تاونوم کې اسره وداري وي تاسو د پریا تاسو د جړو تاسو د زوی مونږ ته شیشه باندې راولو نه ان شاء الله سره اسره وداري ولای څوکم به وسمه کې داسې په تکلیف ما کې ونی ناسو کاله د خوښو که کسان چې و دا وریز روغ لا کنه چې یو رب دې مو زړول دل مو چې بارو شم بیا چې تاسو چې شي به کو او به دا غدي نو به دا خاړم را سي ډیرو دا خاړم درمي او بس نه دا غم گیټونه دی وېک ساغه گیټونه دم ور دی یو وسم نشته چې بل زګي کړی یو نه زیتان چې ډوړي واز دې مونږ نشته دی ای ډوړي نو بیا موږ دلته چې شي کاول او ای ډوړي واز مونږ نشته ای ډوړم په پیټه کې نه وی وړم دی یا دی ولون اندغه سې کوټه اندغه سې بس موږ چې الله په کته رحم په موږ باندې وکي دا لښتا بابا بس موږ مقصد داو چې الله رضا لپاره تاسو دا واز دا خلکو ته وړاندې کو ادم خپل پریاد جړه وکړل او تاسو موږ خپل هم ولدل دا چې څوکم راتګ غوړي نو د شي موږ دې لګ خلکو ته وړاندې کو موبایل نه راکا موبایل نه راکا
د خپل د موبایل کولاوی هر وخت دا بابا جان نمبر دی 0332-534-609 0332-534-609 څوک هم مرسته تاون کوي نیغ په نیغه بابا سره کنټیکټ وکړي رابطه وکړي نو د خپل نمبر یې چلیږي اصلي ژوند اصلي زندگی خپله پیسہ چې کم هم لګاو د داسې خلکو په خدمت کې یو لګاو ځکه پاتې دنیا دوې ورځې ژوند دی چې چا په خاره شي یو انسان زندگی بچ کول دی ټول انسانیت زندگی بچ کول دی د ده په زندگی کې خواند و مزار او والو یقین وکړئ چې دغو سره مرسته تاون څوک هم وکړي هغه زندگی کې الله تعالی خپله برکات او خیر اچوي ژوند یې بدلیږي که چا 10 روپۍ وس کېږي که چا 20 کېږي اوس روې کو دی دولنه نشته بیا مې مونږ ایم پی اے مینې ته باړې چې کم دي تکړه خالتی پښتانه خالتی دا درخواست ہے چې یاره وسره ودرېږي راشي ویلا دلې یو کمره جوړه کې چر دیوالی ویلا او کې یو 2-3 روپۍ منډه ترلا وسره وخه نلم په عمر کې برکات واچي بابا نور څه وخته بس مې بسې ته وایو نو په خپل ځنې بیمارم یم داسې بیمار یم چې نه څه مې ځل بیماری مې دو روز شپه زالې کنم و شپه مې ټول شپه به روم وي خپ دا پرشن کې په ګولې لګې دلایم اوس مې دا ګولې په دغه کې شتاره یو کزه واسو به واسو وای واس مې وای نو مو به ځنې لوش کرا وای خو دې یو کورم نه یم برداشت عمر لا روغلم چې یو کورم نه یم اوس وای مې دا بس هغه یو څو لنګریټ کا یو نو کای روزه سل بچ شي کا دوه سو بچ شي چې زما کوښ وو سره کول د خار شي بعده شي ځون کرا وو زشته ان شاء الله تاسو وازی و اورید تاسو دا تکلیف دا درد ټولم ان شاء الله مرستو مصر کې تاونو مصر کې چې څوک هم دوسرا کنټیکټ کول غوړي رتلای شي باړې علاقو کوي روډ سر نږدې او ډېر بے پردے پراتی پردی توکڑی دا سزائی کی چین دالما سیم دا خوڑلا ہے چی راغلا ہے استن واسی نشتا ہے دارو واسی نشتا ہے ٹکال ہے رزق واسی نشتا چی را یو ٹیم ترکاری یا ٹکال ہے منگزان لپا خکو وے خورو پنے غرا شے ویلا دا خپل نمبر چلی گی علام خوشحال و عباد لرا چی حرز ہے کہ منگ خپل دعاگانو کی یاد ساتے مالا و زمان کمرمین جنگیر خان لرا کے اجازت و سلام